د لوی څښتن تعالی په نامه ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې مو پر تن وي. زه مدینه محمدي نن بیا له خپله نوې موضوع سره چې هغه د پولونوم د څلورګونې عملیو په هکله ده ستاسو په درانه چوپړ کې حاضره یم. هیله منده یم چې د موضوع تر پایه پورې موږ سره واوسیږئ او له دې موضوع څخه تاسو یو نوی شی زده کوئ او په ورځني ژوند کې ورڅخه کار واخلئ. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې موږ د خپل نوې موضوع تشریح کړو، یو ځل به په تېر درس یادونه وکړو چې زموږ تېر درس د څه شي په هکله و. ډېر ښه، د الجبري افادو په هکله و، چې الجبري افادي څه دي، د الجبري افادو د اصطلاحاتو په هکله او د مهم موضوعات په هکله موږ معلومات ترلاسه کړ. هیله ده چې تاسو په هغې کې ستونزه ونه لرئ. دا چې په الجبري افادو کې لکه پولینوم، مونوم، باینوم، ترینوم او داسې موضوعات اصطلاحات و، له دې ټولو سره موږ آشنایي حاصله کړه. نو هیله ده چې تاسو یو څه ترې زده کړي اوسي. زموږ د نن موضوع ګرانو زده کوونکو څه ده؟ ټولګای مو لسم دی، مضمون مو ریاضي ده، موضوع مو د پولینوم څلورګونې عملیې دي او موخه مو دا ده چې تر څو د پولینوم څلورګونې عملیو څخه موږ پوه شو، معلومات ترلاسه کړو او په ورځني ژوند کې ورڅخه کار واخلو. نو ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې موږ دا موضوع تشریح کړو، رابه شو سکرین کې د انځور ته تاسو وګورئ. ګرانو زده کوونکو، له دې انځور څخه هم تاسو زیات څه زده کولی شئ. نو دلته ګرانو زده کوونکو، نتیجه موږ له دې انځور څخه هم اخیستلی سو. په دې انځور کې تاسو ګورئ، ستاسو په ذهن کې شاید دا سوال رامنځته شي چې موږ پولینوم لولو، پولینوم څه ده او د څه لپاره یې کلو، ولې په ریاضي کې د پولینوم موضوع رامنځته شوې ده. دې انځور کې تاسو وګورئ، تاسو څه وینئ؟ آفرین، پول وینئ. نو دې پول ته تاسو ښه دقیق شیا، کله چې د دغه پول موږ د طرح او ډیزاین کوو، نو له څه څخه کار اخلو؟ له پولینومونو څخه کار اخلو. په لنډه توګه به زه تاسو ته ګرانو زده کوونکو ووایم، کله چې موږ پولینوم نوم څخه یادونه کوو، په دې معنی چې پولینوم سه هغه موضوعاتو کې ډیر کاربر ده او استفاده لري، هغه څه دي؟ لکه موږ کولی شو پولینوم په ساختماني برخه کې، په فزیک، کیمیا، انجینری او همچنان په مالی برخه کې، ماډلینګ برخه کې له دې څخه څه وکړو؟ کار واخلو. نو دلته هم ګرانو زده کوونکو، یو موضوع چې زه غواړم نن تاسو ته پرې بحث وکړم، هغه سره په ساختماني برخه کې ده. معماران د دې لپاره پولینوم کاروي تر څو چې منحني اشکال ډیزاین کړي. د منحني اشکال د ډیزاین کولو لپاره له څه څخه کار اخلي؟ له پولینومونو څخه کار اخلي. یو مثال هم په انګلند کې د سپینو زرو پول دی، چې د هغې منحني شکل ډیزاین او تاریخي لپاره معمارانو له څه څخه کار اخیستی ده؟ له پولینوم څخه کار اخیستی. دلته هم دا انځور چې تاسو ګورئ، یا دا پول چې تاسو ګورئ، یو خطي معادله ده. د دې خطي معادلې یا منحني اشکالو د رامنځته کولو لپاره، د ډیزاین او تاریخي لپاره له څه څخه کار اخیستل کیږي؟ له پولینوم څخه کار اخیستل کیږي. یا هم دا پول تاسو ګرانه زده کوونکو وینئ، د څه شي یو شکل لري؟ یو منحني شکل پول دی، چې د دې د طرح او ډیزاین لپاره موږ له پولینومونو څخه کار اخلو. نو ګرانو زده کوونکو، تاسو وګورئ چې پولینوم په ورځني ژوند کې موږ څومره ورته اړتیا لرو او څومره ورڅخه مهمه کارونه اخلو. نو دلته هم د منحني اشکالو، بیا هم وایم د منحني اشکالو د ډیزاین لپاره، او هم چنان پرته له دې نه د منحني اشکال، یا هم معماران چې د منحني اشکال رامنځته کوي، د دې د ډیزاینونو لپاره، د پل د ساختمانونو د ډیزاینونو لپاره له څه څخه کار اخلي؟ ساختماني برخې کې له پولینوم څخه کار اخلي. چې دا مثالونه هم یو ژوندی مثال دی. اوس به راسو ګرانو زده کوونکو، زمونږ اصلي موضوع څه ده؟ د پولینوم څلورګونې عملیې دي، چې موږ باید دې سره آشنایي حاصل کړو چې پولینوم څلورګونې عملیې موږ څنګه سرته رسولی سو. بیا هم ستاسو ذهن کې دا سوال شاید رامنځته شي چې پولینوم یعنی څه؟ پولینوم یعنی څه؟ پولینوم هغه الجبري افاده چې څو حد ولري، د دو حدونو ترمنځ، د جمع او منفي یا هم تفریق یا هم د ضرب و تقسیم علامه شتون ولري، هغې ته څه ویل کیږي؟ پولینوم ویل کیږي. نو اوس به موږ راسو د جمع عملیه به یې ولولو، د پولینوم د جمع عملیه موږ څنګه ترسره کولی شو. مشابه حدونه یو له بل سره جمع کیږي او هم مشابه حدونه یو له بل تفرق کیږي. دا دواړه عملیې په افقي او عمودي ډول سره
سرته رسیدلی شي. ګرانو زده کوونکو په پلنوم کې مونږ کولی شو چې مشابه حدونه سره جمع کړو یا هم تفریق کړو، هم په افقي ډول سره هم په عمودي ډول سره. په دواړو ډولو سره مونږ څنګه کولی شو د عملیې سرته رسولی شو؟ دلته به یو مثال مونږ کار کړو. لومړی مثال مونږ ته ویلی ده چې د ای پلنوم مساوي کېږي منفي 3 سي دي مربع منفي 2 سي دي مثبت 15، او د بي پلنوم ده چې 9 سي دي منفي 2 سي دي مربع منفي 15، نو ای مثبت بي پیدا کړئ. ګرانو زده کوونکو رابه شو دا مثال به په ګډه سره حل کړو چې د دې مثال نتیجه څه ده. کله چې مونږ وغواړو د دوه پلنومونو د جمع حاصل پیدا کړو، نو له کومې طریقې څخه کار اخلو؟ مونږ ته د ای پلنوم هم راکړی ده چې د ای پلنوم مساوي کېږي له منفي 3 سي دي مربع او منفي 2 سي دي مثبت 15، او د بي پلنوم مونږ ته راکړی ده چې 9 سي دي مربع، 9 سي دي ده البته، منفي 2 سي دي مربع او منفي 15. نو مونږ ته یې ویلي دي چې ای مثبت بي، یعنی ای جمع بي، تاسو څه کړی؟ پیدا کړی. ګرانو زده کوونکو مخکې له دې نه چې مونږ دا عملیه ترسره کړو، اول به د ای پلنوم ولیکو چې د ای پلنوم سره ای مساوي کېږي منفي 3 سي دي مربع. دا به څه کړو؟ په نزولي شکل سره، یعنی له غټ توان نه تر کوچني توان به یې دا څه کړو؟ ترتیب کړو. دلته لوی توان څه ده؟ 2 ده. نو لیکو منفي 3 سي دي مربع منفي 2 سي دي مثبت 15. اوس د بي پلنوم اخلو. بي پلنوم بي مساوي کېږي، دلته غټ توان څو ده؟ دي مربع ده. نو دا اخلو منفي 2 سي دي مربع، بیا ورپسې مثبت 9 سي دي او منفي 15. اوس به دا سره څه کړو؟ جمع کړو. اي مثبت بي مساوي کېږي له څو سره؟ منفي 3 او منفي 2 څو کېږي؟ آفرین، منفي 10 سي دي مربع. مثبت منفی 2 او مثبت 9 څو کېږي؟ آفرین، مثبت 2 سي دي. او مثبت 15 منفی 15 سره څه کېږي؟ صفر کېږي. که ویلو کو یا هم ویني لیکو توپیر نه لري، دا سره اختصاریدای شي یا هم څه تفریق کو صفر کېږي. نو د ای مثبت بی پایله د ای پلنوم کله چې مونږ له بی پلنوم سره جمع که پایله څه شوه؟ منفي 10 سي دي مربع مثبت 2 سي دي. دا طریقه څه وه؟ په عمودي ډول سره مونږ دا څه کړله؟ سره جمع کړله. په افقي ډول سره هم مونږ دا پلنومونه څه کولی شو؟ جمع کولی شو. په افقي ډول سره به زه تاسو ته ولیکم ګرانو زده کوونکو چې ای مثبت بی مساوي کېږي. لومړی به د ای پلنوم قیمتونه ولیکو چې هغه څو دي؟ منفي 3 سي دي مربع منفی 2 سی دی مثبت 15 جمع. د دویم پلنوم چې بی پلنوم ده قیمتونه به ولیکو. منفی 2 سی دی مربع مثبت 9 سی دی او منفی 15. نو ای مثبت بی مساوي کېږي. مونږ په معلومات کې مقدمه کې هم وویل سریزه کې چې مونږ مشابه حدونه سره جمع کولی هم سو تفریق کولی هم سو. نو دلته مشابه حدونه سره جمع کوو. منفي 3 سي دي مربع منفي 2 سي دي مربع دا سره مشابه حدونه دي. نو دلته دا حد له دې حد سره جمع کوو. ضربونه یې څو دي؟ منفي 3 منفي 2 څو کېږي؟ منفي 10. متحولین کوم دي؟ آفرین، سي او دي دي. سي توان یو ده، د دي توان دوه دي، او دلته هم د سي توان یو ده، د دي توان دوه دي. سي دي مربع خپل اخلو. بیا دویم حد له دویم حد سره جمع کوو ځکه سي مشابه دي. منفي 2 سي دي او مثبت 9 سي دي. له مثبت 9 سي دي څخه چې منفي 2 سي دي ځکه مختلف العلامه دي تفرقې کې دا تفرق سي علامه هم د غټ عدد نیول کېږي مثبت، سو پاتې کېږي 2 سي دي. او د مثبت 15 او منفي 15 نتیجه څه ده؟ صفر ده. که صفر ولیکو یا هم ونه لیکو، نو په نتیجه کې د ای مثبت بی حاصل څه شو؟ منفي 10 سي دي مربع مثبت 2 سي دي. په دواړو طریقو سره عین جواب مونږ څه کولی شو ګرانو زده کوونکو؟ لاسته راوړلی شو. هغه جواب له دې جواب سره مقایسه کړو، یوه نتیجه مونږ څه کوو؟ لاسته راوړلی شو. دا وه د پلنومونو د جمع طریقه چې مونږ یې هم په عمودي ډول سره او هم په افقي ډول سره سرته رسولی شو. نو اوس ګرانو زده کوونکو بله مهمه موضوع چې دا هغه څه ده، د پلنومونو د تفریق عملیه ده. مونږ څنګه کولی شو پلنومونه سره تفریق کړو؟
د تفریق عملیه کې د مفروق جمع معکوس له مفروق منه سره جمع کوو، یا په بل عبارت د مفروق علامې تغیروو او له مفروق منه سره یې جمع کوو. ګرانو زده کوونکو، موږ په تفریق عملیه کې یو مفروق لرو او بل مفروق منه لرو، نو د مفروق علامې به تغیروو، بیا وروسته له هغې نه به د تفریق عملیه څه کوو؟ سرته رسوو. دلته په مثال کې زه تاسو ته دا یادونه وکړم او تشریح به کړم. د بی پولینوم د ای له پولینوم څخه تفریق کړئ. که ای پولینوم مساوي کیږي منفی اکس مربع مثبت اکس مربع مثبت اکس منفی و، او د بی پولینوم مساوي کیږي منفی اکس مربع مثبت اکس مربع مثبت 4 سالور اکس او مثبت 3 وی، او هم که ای پولینوم مساوي کیږي 2 بی مربع منفی 2 سی مربع منفی 2 دی مربع منفی 2 ای مربع، او د بی پولینوم موسیږي چې بی مربع منفی 3 سی مربع منفی 3 دی مربع منفی 3 ای مربع منفی اف مربع. نو دا دواړه مثالونه به موږ په ګډه سره حل کړو چې څنګه کولی شو دا پولینومونه سره تفریق کړو. را به شو ګرانو زده کوونکو، دا به موږ یو ځای سره حل کړو. لومړی مثال موږ ته ویلی ده په تفریق عملیه کې، البته چې د ای پولینوم موده مساوي کیږي له منفی اکس مربع مثبت اکس مربع مثبت اکس منفی و، او د بی پولینوم موږ ته راکړی ده چې منفی اکس مربع مثبت اکس مربع مثبت څلور اکس مثبت درې. دا ګرانو زده کوونکو څه ده؟ مفروق منه، او دا څه ده؟ مفروق. نو کله چې ګرانو زده کوونکو موږ د دې تفریق عملیه سرته رسوو، یعنی ای منفی بی لاسته راوړو، په سریزه کې مو هم وویل چې څه به کوو؟ د مفروق علامې به تغیروو. دلته منفی اکس مربع ده، علامه یې څه کیږي؟ مثبت اکس مربع. دلته مثبت اکس مربع ده، علامه یې څه کیږي؟ منفی اکس مربع. مثبت څلور اکس منفی څلور اکس، او مثبت درې منفی درې کیږي. علامې به د مفروق څه کوو؟ تغیروو. اوس د تفریق عملیه سرته رسوو. منفی اکس مربع له مثبت اکس مربع سره نتیجه څه کیږي؟ صفر. مثبت اکس مربع له منفی اکس مربع سره نتیجه څه کیږي؟ آفرین، صفر. مثبت اکس او منفی څلور اکس څه کیږي؟ علامه د لوړه ده، منفی درې اکس، او منفی درې او منفی اووه څه کیږي؟ منفی لس. نو په نتیجه کې ویلی سو چې د ای منفی بی، یعنی د ای پولینوم کله چې د بی پولینوم له ای پولینوم څخه تفریق سي، نتیجه یې څه کیږي؟ منفی درې اکس او منفی لس. دا هم و لومړی مثال. دویم مثال کې ګرانو زده کوونکو موږ ته ویلي دي چې د ای پولینوم مساوي کیږي له دوه بی مربع منفی دوه سی مربع منفی دوه دی مربع منفی دوه ای مربع، او د بی پولینوم موږ ته راکړی دی چې منفی درې، البته بی مربع ده، البته اول کې بخنسا، بی مربع منفی درې سی مربع منفی درې دی مربع منفی درې ای مربع او منفی اف مربع. نو دا به ګرانو زده کوونکو وایي د تفریق حاصل تاسو څه کړی؟ لاسته راوړی. د ای منفی بی نتیجه موږ لاسته راوړو. موږ د مفروق علامې څه کوو؟ تغیروو. که مثبت وي منفی کیږي، که منفی وي مثبت کیږي. منفی بی مربع دا منفی ده مثبت کیږي، دا منفی ده مثبت، دا منفی ده مثبت کیږي، او دا منفی ده څه کیږي؟ مثبت کیږي. نو دلته مشابه حدونه موږ سره څه کوو؟ تفریقوو. دوه بی مربع او منفی بی مربع څو پاتې کیږي؟ آفرین، یوازې بی مربع. منفی دوه سی مربع مثبت درې سی مربع، نتیجه که څو پاتې کیږي؟ آفرین، سی مربع. منفی دوه دی مربع مثبت درې دی مربع، نتیجه که؟ آفرین، دی مربع. او منفی دوه ای مربع و مثبت درې ای مربع، نتیجه که یوازې ای مربع پاتې کیږي. منفی اف مربع مثبت اف مربع، دلته چې دا موږ حد نه لرو، د دې حد صفر ده. که تفریق وکړو یا هم جمع کړو، نتیجه بیرته څه ده؟ اماغه اف مربع ده، نتیجه بیرته اماغه عدد ده. نو د ای منفی بی پولینوم نتیجه څه سوه؟ بی مربع مثبت سی مربع مثبت دی مربع مثبت ای مربع مثبت
F مربع منګه کولای شو چې دوه پلونونه سره تفریق کړو یا هم جمع کړو. البته دا په دوه حالاتو سره منګه کولای شو، یا هم په افقي ډول سره یا هم په عمودي ډول سره. چې منګه د جمع او تفریق عملی مثالونه کار کړل، هیله ده چې ورکستونه ونه لري. ها یادونه کې مونږ ته ویلي دي ګرانو زده کوونکو، دا باید تل په یاد ولرئ. باید په یاد ولرو چې که کیو پی او آر پلونومونه وي، نو د جمع د عملی تبدیلي خاصیت لري. داسه کوي د تبدیلی خاصیت لاله رسی پی جمع کیو مساوی کیږي د کیو جمع پی سره. تبدیلی خاصیت لري، ځایونه یې تبدیلی ده رسی. د جمع د عملی اتحادی خاصیت هم لري، دوی اتحاد هم سره کولی شي. یعنی که پی کیو آر پلونومونه وي، پی جمع کیو جمع آر دا اتحادی خاصیت هم لرلی سي، پی جمع کیو جمع آر سره. او د ضریب توضیحي خاصیت پر جمع باندې هم په دې کې صدق کوي. یعنی پی ضرب په کیو جمع آر کې مساوي کیږي پی کیو جمع پی آر، یا هم کیو جمع آر ضرب په پی کې مساوي کیږي له کیو پی جمع آر پی. دا د پلونومونو د جمع عملیه د البته خاصیتونه ولر چې په جمع عملیه کې د اتحادی توضیعی البته د تبدیلی خاصیتونه څه کوي؟ صدق کوي. ښه ګرانو زده کوونکو، زموږ او تاسو د نن ورځې د څه شي په هکله وم؟ آفرین، د پلونوم د څلورګونو عملیو په هکله وو چې موږ او تاسو ولوسته. او د پلونوم کارونه په ورځني ژوند کې ساختماني برخه کې هم موږ ولوسته، چې په ساختماني برخه کې معماران د دې لپاره چې ماډلینګ یا ډیزاین وکړي، د ډیزاین او طرحې لپاره د منحني د اشکالو له پلونوم څخه څه کوي؟ کار اخلي. او څلورګونو عملیو څخه یې موږ لومړی عملیه چې هغه د جمع عملیه او د تفریق عملیه وه، موږ او تاسو ولوسته چې پلونوم کولی شو موږ جمع کړو یا هم تفریق کړو، خو په دوه ډولو سره، هم په افقي ډول سره، هم په عمودي ډول سره. نو هیله ده چې تاسو ورکه ستونزه ونه لرئ. ګرانو زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده د شلمې پاڼې د تمرین حل ده. تاسو به هغه په کورونو کې ځان سره حل کوئ. هیله ده چې ورکه ستونزه ونه لرئ. تر بیا چې زه بیا ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. الله مو مل شه.